assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhum malguri aw ragam khabar dar sara share kaum che mukhsan pakistan dr abdul qadir khan che haga pa haq bani urasido pati khabar bani zamung tol pakistan awam der khapashu aw pacha go chago jari no malguro dr abdul qadir khan das pakma bimare ke akhtashe o che pa haq bani urasido no ko ta sozan nadina pura khabar ul wari no zamung de video ka to namak ke ta so zamung de channel ma hadar sara zarur subscribe kai aw kha ke war sara zarur datale button o khai che ta so ta zamung khabar der zadar rasi malguro مخصنی پاکستان ڈاکٹر عبدالقادر خان چې هغه په حق باندې اورسیدو ڈاکٹر عبدالقادر خان زمونږ د قوم د پر غټ قربانی ورکړوا دا چې قربانی به نه څوک ورکی او نه به دغه رنګي بل ځوان پیدا شي چې خپل قوم د پر قربانی ورکړي نن سبا چې دلته کې مونږ او روغ صحت ګرځو آزاد ګرځو دا ټول د ڈاکٹر عبدالقادر خان قربانی ده زمونږ چې کوم مستقبل را روان دي هغه به هم تر مرګه پورې ڈاکٹر عبدالقادر خان ته دعاګانې کوي ځکه کو هغه د ملت د پر اټم نه جوړ کړي نو اوس په دې ملک باندې د بل چا حکومت وي کوم ملک څومره غریبي بیروزګاری او چې ستاسو ملک کې د اسلحې نه او د ایټم نه مضبوطي دنیا یو طاقت هم پتا باندې نشي راتلی نو ملګرو په دې خبره باندې موږ ډېر څه خفه شو ځکه چې زمونږ یو لیډر زمونږ یو خخیرو مخسنې ډاکټر عبدالقادر خان چې هغه په حق باندې ورسېدو دنیا خلک ډېر جاړي او موږ هم ډېر خفه وو نو ملګرو موږ ټول پکار یو چې موږ خپل مخسنې پاکستان موږ خپل هیرو زمونږ یو مشهور خیرو چې هغه زمونږ په زړونو کې هم ژوندی دی او ټول عمر به ژوندی وي ځکه چې هغه نن سبا چې موږ په دې ملک کې آزاد ګرځو او خو خرسکو او خو روزګار کو دا ټول کار د ډاکټر عبدالقادر خان دی ځکه چې هغه قرباني ورکړه د 22 کروڑ عوام لپاره او چې دا موږ نن په خپل خپل باندې ګرځو او خو آزاد ګرځو دا ټول قرباني ډاکټر عبدالقادر خان دا هغه د سده جذبین سلام سلام کوم او ملګرو کله چې دا لیډر ژوند دیو نه چانه یادو خو چې مرش خو چې وس مرش ار سره یادې نو ملګرو د سکانر د سکانر په کار چې کم کس ژوندې موږ په کار چې موږ د هغه قدر وکړو ځکه چې هغه زموږ لپاره قرباني ورکړه نو ملګرو دا زموږ ویډیو بس تاسو ډیر خوښی وي دغه رنگي ویډیو کتو د لپاره زمنګ د چینل ما حاضر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلې بٹن او وخی چې تاسو ته زمنګ خبر ډیر زړه در السلام